بسم الله الرحمن الرحیم. بی ایس پښتو لپاره د تحقیق ضرورت او اهمیت کورس دی، د تحقیق اصول، او د دې لیکچر عنوان دی د تحقیق ضرورت او اهمیت. دې نه مخکې د تحقیق اصول چې کوم کورس دی، د دې کورس چې کوم لیکچر شوی دی، نو په هغې کې تاسو دا لوستی دی چې تحقیق څه ته وایي، یعنی تحقیق کیا ہے، وٹ از ریسرچ، او تاسو دا لوستی دی چې تحقیق نوې څېړنو ته وایي، نوې تفتیش ته وایي، نو حقیقتونو ته د رسیدو کوشش ته وایي. او کله چې مونږ د زړو حقیقتونو په رڼا کې نوې کوششونه کوو او نو حقیقتونو ته ځان ته رسولو کوشش کوو، نو هغې ته تحقیق وایي. نو دلته به اوس مونږ دا ګورو چې په دې دویم لیکچر کې، دا زموږ دویم لیکچر دی او د دې عنوان دی د تحقیق ضرورت او اهمیت، او په دې کې به مونږ دا ګورو چې د تحقیق ضرورت او اهمیت څه دی، یعنی تحقیق ولې ضروری دی، د تحقیق اهمیت چې کوم دی هغه څه دی، او د تحقیق ضرورت چې کوم دی نو هغه څه دی. د تحقیق ضرورت او اهمیت، د تحقیق ضرورت او اهمیت که مونږ ګورو، نو د ټولو نه مخکې د تحقیق ضرورت او اهمیت دا دی چې د علم وسعت او ترقی، د تحقیق په ذریعه علم ته وسعت ملاویږي، علم ترقی کوي، او علم مخکې ځي، او په هغې کې نوي تحقیقات کیږي، په هغې کې نوي ایجادات کیږي، او په هغې کې نوي نظریات او نوي تصورات چې کوم دي هغه د تحقیق په ذریعه مخامخ راځي. یعنی د دې مطلب دا شو چې نوي څیزونه دریافت کیږي، نوي حقیقتونه معلومیږي، د سوچ نوې دروازې کولویږي، نوي ایجادات کیږي، او نوې تجربې کیږي، او د دې ایجاداتو، د دې تجربو، او د دې نوو سوچونو په ذریعه علم چې کوم دی نو هغه ترقی کوي. نو د علم ترقۍ دپاره او د علم وسعت دپاره تحقیق ډېر ضروري دی. تحقیق په هر یو علم کې کیدای شي، په ادب کې هم تحقیق کیدای شي، په دینی علمی دین کی هم تحقیق کیدای شي، په ساینس کې هم تحقیق کیدای شي، په مختلف چې کوم علوم او فنون دي، که هغه سماجي ساینسز دي، که هغه سوشل ساینسز دي، نو په که هغه تاریخ دی، په هر څه کې تحقیق چې کوم دی د هغې گنجایش شته دی، او د تحقیق په ذریعه هغه علم ترقی کوي. نو د تحقیق ضرورت او اهمیت دا دی. بیا دلته بله خبره ده، د شکونو خاتمه. د شکونو خاتمه د دې دا مطلب دی چې د انسان فطرت چې کوم دی نو په دې کې د تجسس ماده ده، او دغه تجسس ماده چې کومه ده دا انسان په تحقیق کولو باندې آماده کوي، او د شک ماده هم د انسان په فطرت کې موجوده ده، او د انسان همیشه دا کوشش وي او دا تجسس وي چې هغه د شکونه لرې کړي او هغه د حقیقتونو ته ورسي. نو تحقیق سره حقیقت څرګند شي او شکونه ختم شي، او چې کوم مختلف علوم دي او مختلف فنون دي او په هغې کې چې کومې خبرې د شک د پیدا کولو والې دي، نو چې کله تحقیق وشي او تحقیق سره خبرې ثابته شي، نو هغه شکونه، شبهات چې کوم دي هغه ختم شي. نو د تحقیق په ذریعه د شکونو او د شبهاتو ختموم کیږي. د دې نه پسته د انساني ژوند او انسانیت خدمت، د انساني ژوند ترقی او د انسانیت خدمت، د دې مطلب دا شو چې د انسان په ژوند کې د تحقیق په ذریعه ډېر لوی بدلون راځي، او ډېرې زیاتې اسانتیاګانې چې کومې دي هغه راځي، اسانۍ راځي، او د اسایشونه راځي، او د انساني او ډېر غټ انقلاب راځي د انسان په ژوند کې. که تاسو ګورئ نو نن نه سل کاله مخکې، 200 کاله مخکې، 300 کاله مخکې ژوند څنګه و او نن څنګه دی، نو دا چې په ژوند کې کومه تبدیلی راغلی ده، کوم بدلون راغلی دی، دا د تحقیق نتیجه ده. پخوا به انسان چې کوم دی نو د هغه په ژوند کې څومره مشکلات وو، د سفر کې تاسو واخلئ نو سفر به په اسونو باندې او په اوښانو باندې کوو، په ګاډي باندې وو، جازونه باندې وو، دغه شانې د زندګۍ نور معاملات چې کوم دي نو هغې کې هم دغه حساب وو، مشینان نه وو. ولې نن څومره ایجادات دي چې هغو زموږ ژوند چې کوم دی نو هغه آسان کړی دی.
دا ټول ایجادات چې کوم شوی دي دا د تحقیق په نتیجه کې شوی دي. نو تحقیق په نتیجه کې نوې ایجادات کیږي او دا غي په وجه د انسان په ژوند کې تبدیلی راځي. د انسان په ژوند کې چې کوم دی نو اسایښ پیدا کیږي، اسانی پیدا کیږي، دا هم د تحقیق په وجه ممکنه ده. بیا د ماضی نه آگاهي، د ماضی نه آگاهي مطلب دا دی چې تحقیق مونږه د خپل ماضی نه آگاه کوي. ماضی کې خلق څنګه وو، ماضی کې واقعیت څنګه شوي دي، ماضی کې د خلکو ثقافت رسم و رواج څنګه وو، دا هر څه چې مونږ ګورو نو دا مونږ ته د تحقیق په ذریعه پته لګي د دې خبرو. نو تحقیق چې کوم دی د ماضی او د حال کې یو تسلسل پیدا کوي او مستقبل دپاره د یو لایحه عمل د جوړولو کې اسانی پیدا کوي. ماضی واقعات، د ماضی حالات چې کوم دي نو هغې نه د حال انسانان چې کوم دي هغو ته د هغې باره کې چې کوم معلومات ملوېږي نو دا د تحقیق په ذریعه معلومیږي. یعنی یو نسل، یو قوم د خپل ماضی نه د تحقیق په ذریعه آگاه کیږي. د تحقیق په ذریعه هغه ته، هغې قوم ته د خپلې ماضی، د خپلې تاریخي زمانې پته لګي او د تاریخي زمانې چې کوم تاریخ دی نو د هغې پته هغه ته ولګي او دا هر څه چې کوم دي نو دا د تحقیق په ذریعه کیږي. نو د تحقیق په ذریعه مونږ چې نوی لیکچر کې سولوسل نو په هغې کې دا ده چې تحقیق علم او فن له وسعت ورکوي، د شکونو خاتمه کوي، د انساني ژوند ترقی او انسانیت خدمت چې کوم دی دا د تحقیق په ذریعه ممکن دی. او تحقیق چې کوم دی نو دا انسان د خپل ماضی نه آگاه کوي. د الله په امان.